روجان دا راته و چې د خپل کور خلک څنګه ساتي؟ یاره جی، د خپل کور د صفای خیال خلک ساتي، دا څنګه کې ماحول صفا ساتي ځان ته. نو دا تاسو کوم اوس دا کچره وغورځوله؟ دا ملک هم زمونږ کور دی کنه؟ یاره جی، بس داسې ده چې زمونږ خو دغه بالکل سوچ کې نه ده راغلی. اوسه پورې ډېره غلطي مو وکړه چې په خپل علاقې خیال مو ونه ساتو، خپل وطن خیال مو ونه ساتو. په آینده لپاره به زه په خپل علاقه خپل وطن کې داسې ګندګي نه غورځوم جی. راځي چې په ګډه سره د خپل ملک د صفای خیال وساتو، ځکه چې زمونږ وطن زمونږ خپل کور دی. د دې صفا سوتر ساتل زمونږ د ټولو پرس جوړیږي. په ګډه سره به د ټولو بیمارو مخنیوی کوو او خپل ملک به صفا سوتر او صحتمند جوړو.